الرحیم. یو جهان مننه د چوکې ممریز چې راپاڅېدم نو د خپل نمبر نه مخکې مې څو پیرې دا نوم زوته مې خدای دا رانه هېر نه شي دومره ګران نوم دی. د چوکې ممریز د دې مینه ناکو خوږو درنو پښتنو یو جهان مننه. بیا چې دا کالج د چا په نوم دی انورالحق صاحب قاري شیرباز صاحب راته یاد کړ او بیا افتخار حسین صاحب سره به زموږ د ملاقات قسمت نه و شوی مې هغه به وینو خو بس موږ لږ لیټ شو نو ډېره ډېره مننه. یو جهان مننه. سجاد خوتي صاحب دومره درانه خواږه او جذباتي شعرونه وي چې ما سره خوول دا غم شم بار د خیره دوره پولیس ولاړ دي چې څنګه د سکول نه وضو چې راځئ دا خلک تاسو را بیداروئ دا خلک چې دوره په چړچکو دی. او بل سجاد خوتي صاحب دی الله دغسې ژوندی ساتي دوره په جذبات کې لګیا و چې ما سره د جماعت اسلامي دا سټیج د غورځېدو غم شم خدای پاکه هغه سټیج چې جوړ نه شو خدای خیر. به دغه څو نوي شعرونه به درته ووایم چې په بابړه کې وجلي شهیدان چې په بابړه کې وجلي ظالمانو د وخت چې په بابړه کې وجلي ظالمانو د وخت زه چې د هغو شهیدانو قربانۍ ومانځو او چې پښتانه پکې د ښادې ورځې مخ نه ویني نو په دې خاوره څنګه ورځ د ازادۍ ومانځو. مننه چې پښتانه پکې د ښادې ورځې مخ نه ویني نو خو په دې خاوره څنګه ورځ د ازادۍ ومانځي. او دغه څو شعرونه نور نه وي چې که د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی. مننه چې که د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی. دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی. زه په دواړو خوشحالېږم چې آباد وي که لیمه مې پېښور زړه مې مردان دی. او دغه نور څو شعرونه چې میس کې پکې درد سیوا کېدوله یو ټپکه وه میس کې پکې درد سیوا کېدوله یو ټپکه وه زه به درته غوږ یم د خپل ستړي ژوند کیسه کوه او چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه. مننه چې چاته هم د سوال د قبلېدلو وخت معلوم نه دی غواړه مې د خدای نه دعاګانې روزانه کوه. او ما که ستا په مینه خپلې سترګې بل ته پورته کړې نو بیا به ګناهګار یم اشنا بیا رانه ګیله کوه. او کوم ځای کې چې ما ورته اظهار د مینې کړی و ستړی چې د ژونده شي نو هلته کې دمه کوه. او زه به وترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم او کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه. مننه چې زه به وترجان هر وخت ستا په خوا کې نه یم کله کله خیر دی په یادونو ګزاره کوه. دغه څو شعرونه نور هم چې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د انتظار ډیوه مې مړه کړه چې ته نه راتللې د زړه په کور کې مې تیاره کړه چې ته نه راتللې خپلې بېوسې تنخایۍ او خاموشۍ چې تنګ کړم د ډېره سوخته مې ناره کړه چې ته نه راتللې. او ستا د یادونو خاپیري چې رانه ګیر چاپیر شو ورته شروع مې ستا کیسه کړه چې ته نه راتللې یاره په تا چې مې د پړېوړې د زور وس نه لیده جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې. مننه چې یاره په تا چې مې د پړېوړې د زور وس نه لیدو جوړ ملامته مې واده کړه چې ته نه راتللې. او د لیوني زړګي قرار له د ثواب په بانا ځان له مې صبر وظیفه کړه چې ته نه راتللې. بیا پکې ماله کروندې د مینې خوند نه راکه او د جنون دشته مې تاله کړه چې ته نه راتللې. او تر ډېر مې ورته وکتل په تمه تمه او اخیر مې پورې دروازه کړه چې ته نه راتللې. او دغه څو شعرونه نور هم چې ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د څه یو نو ځکه د دنیا نظر کې مړه یو نو مونږ غریبانان د چا د څه یو نو سا خو رانه ستا غمونو ایستې دا وسې په نامه د ژوندانیو نو څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو. مننه چې څه به درته غټې غټې وایو خو نه یو ستا د سترګو د زور نه یو نو. څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس خویونو. مننه چې څوک چې راته ووایي چې څنګه یې وایو د ناکامه چې بس ښه نو خیر دی کوتره هر چا هیر کړلو ستا په غزلونو کې چې شته یو نو. او دغه څو شعرونه نور هم چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وي. افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وی اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږمه زه
دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې منه چې ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې خیر که اغیارو رالار قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیدې نو ستا په نامه چې مې ورته رسې لیکلی نه وې دغه څو اخري شعر نه چې نور د دې جنګ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي نور د دې جنګ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي خو دغه موټی پښتونخوا او پښتانه پاتې دي او سی به حساب به کو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي سی به حساب به کو خو وخت اختصاب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي او دا د غفلت په خوب وده خواره واره پښتانه څه مې راویښ کړل خو لاس رانه اوږده پاتې دي یو جهان مننه